نصيحت دونه کوا چې د رسوایی تر حده و نه رسیږي، ځکه د ډیر صابون استعمالول د پوست او بدن د چاودلو سبب ګرځي. یو څوک دونه ملامتوه چې زړه یې زخمي نه کړي، ځکه د زړه زخم بیا هیڅکله نه جوړیږي. د هر چا سره د ده پر اوسني حال معامله کوه، نه د پخواني ژوند پر اساس، ځکه د توبې دروازه تر اوسه خلاصه ده او آخره خاتمه چاته نه ده معلومه. د هر چا سره د ده د عقل پر اندازه معامله کوه، نه د ده د عمر پر اندازه، ځکه عقل په کلونو سره نه ډیریږي. که چاته نفع نسی رسولای نو ضرر خو هیڅ کله مو رسوه، ځکه د ضرر پر رسولو سره ستا خپلې نیکۍ له منځه ځي.